د غلامۍ د ژوند نه ډډه کوه. ډاکټر صاحب، د غلامۍ د ژوند نه ډډه کوه، د بې حسۍ د ژوند نه ډډه کوه. وخت سره منډه وهه، مخکې وځي. د بې ننګۍ د ژوند نه ډډه کوه. زړه که مې هر څومره جوړ شوی و د سختو کاڼو، خو ادمزاتو هغه کاڼې اوبه کړې دی. اوس زما شلېدلی ګریوان هغه ګریوان نه دی پاتې، د چا د زلفو په تارونو مې ګنډلی دی. اوس شپېته کلونه خو ډېر کم دی محبت تباره، په دې شپېتو کې خلک څنګه نفرتونه کوي. شپېته کلونه خو ډېر کم دی محبت تباره، په دې شپېتو کې خلک څنګه نفرتونه کوي. چې د نفرت نه نفرت وشي هیڅ معنی یې نه وي، چې د نفرت نه نفرت وشي هیڅ معنی یې نه وي. د سپین سبا لپاره څه خلک جنګونه کوي. د خپلو ارمانونو لوی داستان به در نه هېر شي، زمانه که خبر شي نو خپل ځان به در نه هېر شي. نور چپ خیم جانانه هسې نه چې لیونی شم، نور چپ خیم جانانه هسې نه چې لیونی شم، بیا دغه به برسري ملنګان به در نه هېر شي. مرګیه نو میرات شي څه د ګل ځواني دې یوړې، مرګیه نو میرات شي څه د ګل ځواني دې یوړې. مرګیه دا به وشي، دا ګلان به در نه هېر شي. زما په ارمانونو که اور بل دی نو بل ښه دی، خو خپل بل کړی اور او دا ګمان به در نه هېر شي. زما د مینتوب نه که خبر شي بیا به ګورې، زما د مینتوب نه که خبر شي بیا به ګورې. په شمه باندې سوي پتنګان به در نه هېر شي. او مقطعی ده چې انسان دی د انسان نه غوښې خوري ورته ګډېږي. ډاکټر صاحب، انسان دی د انسان نه غوښې خوري ورته ګډېږي. توبه توبه قراره، حیوانان به در نه هېر شي.